په جنوبی وزیرستان کې نږدې لس کاله وړاندې د رایې نجات نومې پوځي عملیاتو له امله اغېزمن شوي خلک په ټانګ کې په احتیاجي برلت ناست دي او د پوځي عملیاتو پر مهال دوی ته د اوښتې تاوان معاوضه غواړي. د پاکستان په قبایلي ضلع جنوبي وزیرستان کې په کال 2009 کې د هغې وخت وسله والو په ضد په پراخه کچه سره رایې نجات نومې پوځي عملیات شوي وو چې له امله یو نیم لک کورنۍ کډوالې شوې وې. د جنوبي وزیرستان سره تړاو لرونکي خلک چې رایې نجات کې کډوال شوي وو د سلګاو په شمېره کې په ټانګ کې د پولیټیکل انتظامیې دفتر مخې ته په پرلت ناست دي او نن یې شپاړسمه ورځ ده. د احتیاجي پرلت ګډونوال د کوټکي سیمې اوسېدونکی احمد شاه مسعود وایي د دغو عملیاتو پر مهال د سیمې د خلکو زیاتره تاوان کورونو ته اوښتی او په تیرو وختونو کې د وران شوي کورونو چې کومې سروې شوې وې د کمو خلکو کورونه لیکل شوي دي ټوله علاقه نه ده کتل شوې. او مقصد چې هغه ته د ټیمینه ډېر ولاژي بل د تحصیل سره روغې چې کیم خال دی فیز ون یغه څومره سروه شوې وه بیا کینسل وه نو هغه سروه منشیونه کړې وه چې چار ډیسټیشن پارچه ورته به راس کړه چې جېړه پارچه به وخته به میلا کړه چې او نه وه بیا به نه ورته کړه. یو بل احتجاج کوونکی سمیع الله محسود وایي نږدې 2000 کورونو سروې ختمې کړې شوې دي او دوی بیا بیا دغه کار په ځای کولو غوښته کوي خو غوښته ده په حکومتي کچې څه باوري جواب نه دی ویل شوی. ډیوه سره په خبرو کې هغه وویل که دلته یې غوښتې ونه منلې شوې دوی کولی شي چې اسلام آباد ته خپل احتجاجي پرلت یوسي. د 15 سال لا چې کوم ظلم زیاتای چې کوم وشه په وزیرستان شه میله کورینه بازارینه بوغینه ډنګ شول نو میش دا یی چې دا کوم سره دا مزید دا استحصال دا امتیازي سلوک بند شي کچیر دا بند نه شي ان شاء الله میش ټول کوم رو بسی تا ټول کوم نو ان شاء الله میش ټول پښتون ته ریکوست کوي ان شاء الله به غټ غټ جلسه وی غټ غټ احتجاج نه وی ریل وی. په قبایلی ضلعو کې د قدرتي آفتونو په وخت انتظام اداره اف ډی ایم ای وای یوازې په جنوبي وزیرستان کې د پوځي عملیاتو پر مهال نږدې 50 کورونه وران شوي وو. د جنوبي وزیرستان مرستیال کمشنر یوسف مومند ډیوه سره په خبرو کې ویلي په دغو کورونو کې د یو کم 1500 کورونو پخلای شوی چې وران شوي او په هغو کې ډیرو ته معاوضې هم ورکړی شوي دي. مومند وویل په علاقه کې د وران شوي کورونو په اړوندې د لوړ پوړي پوځي او غیر پوځي چارواکو سره خبرې روانې دي او د هغو د لارښوونې تر مخه وه دا لړۍ مخ په وړاندې بوځي. بار بار د دې سره مونږ ناستې کړی دی مذاکرات ورسره کوو بهرحال مونږ دې ته ویلی دي چې سلی په دې پروسس کې په دې دغه کې دا چې کوم کینسلیشن شوی دی په دې کې څه لیګل کمپلیکیشنز دي د هغې دپاره مونږ ورته ویلي چې زموږ کوم های اپس دي مشران دي زموږ افسران دي هغوی باقاعده په دې کې لګیا دي. د اف ډی ایم ای تر مخه په کال 2009 کې رایې نجات نومې پوځي عملیاتو له امله له جنوبي وزیرستان څخه نږدې 2500 ریجسټرډ کورنۍ کډه شوې وې خو کله چې د علاقې خلک بیرته ستنېدل نو ریجسټرډ کورنۍ سره ټول یو نیم لک کورنۍ بیرته د تګ په مهال شمېر شوې وې. د اف ډی ایم ای تر مخه د کال 2018 په جولای کې د جنوبي وزیرستان د کډوالو بیرته تللو لړۍ پای ته رسېدلې وه. د سیمې خلک وایي دوی بیرته لېږل سوي خو کورونه یې وران پراته دي او ډېر خلک بیا وس نه لري چې په خپله دغه وران کورونه بیرته جوړ کړي. عدنان بیٹنای ڈیوا ٹھانگ.